السلام علیکم رو څنګه چل جوړ تکړه خوشاله خي اختر روجي ترامي مبارک شل لا روجا خلا فزيدا لا اختر کم د چراغري ته پخسب دوګ بوګ باندې لاس پورې کو دا زمنګ یو مرګره دی منصف خان موږ تاسو په یوټیوب چینل باندې دا ګورو ماشاءالله ډیر مخ کې روان دي ثانک یو نن موږ داري سین غاړه کې راګر کړي د منګو چې درسه دوګ بوګ دې کړي د نن مخ کې کړي دي ثانک یو موږ ته منګو چې موږ تم لک چلو خي دا څنګه زمون چینل هم لک مخ کې شي دا غرنګ چې د سره منګ هم لسی لګو خوږي پر سره وخه ها بل ور لاس کار وکړي چې د چینل بس چا په نام باندې بختور بختور ویلاک بختور ویلاک بختور ویلاک دا ویلاک اوس موږ نه پیژنو خو زبردست نه ویلاک نو کړه دا لقب ده کنه بختور ویلاک چینل له په یوټیوب چینل کې نوې چینل دی نو مرګرو چې زما کم مرګري د ته کم مرګري زما بار ملکي کم مرګري نو دا چینل لیک سبسکرایب کړي ډیر غریب دی خوار پړښت ډیر زیات پوه شو او خیر دی بس لښلو پکې په چاته ګټلې خو به ني نو په پکې نشته دا چې چاته پیدا کړی شو تاسو په یو سبسکرایب باندې موږ له بریکر ډالر راکې یو تاسو نو مطلب دا دی چې ډالر مالک ته ملو شي نو غریب سره ځاله خو به چاته ټوله غوړی مړی راوړي کنه نو مطلب دا دی چې مینوالو خیر دی دا لیک دغه کې مشغول کړي او لږ گپ شپ سره بل لګی خیر بس مطلب درځ کله کله بس ویډیو کې کله رغوانه کله رخرنه کله رسپینه اپ ورکین مطلب تاسو به ګوره نو مطلب د کلی هغه ما خو لا غر صبر تخي نو تاسو مننه او تاسو خو غره لکه به کني لکه مطلب درځ مو خو ته وې تاسو ته وسوي ها بس دوستانو ته موږ تاسو دغه درخواست دی منصف خر موږ راګر کړي سین غاړه کې موږ چې د سره موږ لیکینو گپ شپ مو سره ولګو او چینل بارا کې ته پوسو کې ما څنګه چلوګو درته چې زموږ سره مرګري زباغو ته ویم ان شاء الله تاسو چینل نو سره ورو مخ کې اوسو نو ټول ما ګرځم درخواست ان شاء الله چې تاسو نور خسته ویډیو ګان د پر ان شاء الله زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ او خسته خسته ویډیو ګان خپل ټول مسافرونو د پر ان شاء الله امید لرو ان شاء الله چې تاسو ټول خروج جوړي هم تاسو لپاره موږ ان شاء الله موږ د کلی د وطن چې کوم حال احوال غپ شپې کوم ملکان مرګري هغه ویډیو ګان تاسو ته خدمت کې ان شاء الله موږ شیر کوو او تاسو ډیر مننه او زموږ خبره چې تاسو مننه موږ ډیر خوشاله شو ستاسو ډیر مننه السلام علیکم